الرحمن الرحيم طول مسلمانان ورونو خصوصا افغانان ورونو لله الحمد نن من د ملګرو د همت مورسي ملګرو سره په پکتیا ولایت د سروټي په سیمه کې ملمانه ولو الحمدلله دلته داسې وخت چې مجاهدین بن ګرځیدلی نسول دومره لوی اجتماع باندې مجاهدین نسو را جمع کېدلی الحمدلله د مسلمانانو د مجاهدینو د قربانیو د برکت ته وجې نه دومره ډیر لوی کاروان الحمدلله ډیر په خلاصه فضا کې ډیر د خوشحالۍ په فضا کې الحمدلله مسلمانان مجاهدین طالبان علما ورنه را جمع سوي ول ان شاء الله ټول افغانانو ته د امن یو اعلان د ټول افغانان د مطمئن وسیږي چې ان شاء الله مونږ الحمدلله داسې مجاهدین لرو داسې خلک لرو چې هغه د مونږ د ملت ساتنه کوي د افغانستان د مسلمان ملت د اسلام او د دین او د وطن د هر لحاظه به ساتنه کوي نو صرف دغه یوه لنډه ویډیو مسلمانانو ورونو سره شیر کوله چې ټول افغانان ورونه مطمئن اوسیږي نرای تکبیر الله اکبر نرای تکبیر الله اکبر نرای تکبیر الله اکبر زنده باد